لما خبر نه چې څومره يم خپه در پسې لما خبر نه چې څومره يم خپه در پسې دا خپل اوخ کې در لېګم په جرګه در پسې پرون خرابو مخډیر به اندازې خرابو پرون خرابو مخډیر به اندازې خرابو نن هم خراب يم خلک په اندازې در پسې زمون خفغان کو په دې ورځ نیمه کې ختم نشو زمون خفغان که په دې ورځ نیمه کې ختم نشه ممکن د یار چې شروع کړه منه شدر پسې زمون خفغان که په دې ورځ نیمه کې ختم نشه ممکن د یار چې شروع کړه منه شدر پسې په جوابونو په خاتونو اسیم ناراضه ته په جوابونو په خاتونو اسیم ناراضه ته دا ځل یار در لېګملو پټه در پسې مخ دې ورستون کړه پکې ودی کتل یار غني مخ دې ورستون کړه پکې ودی کتل یار غني را پرې وتل دیوالنه آینه در پسې تا چې پندوکې د سفر تړلو تللې رانا زما بسنګ جانان نه وتل خوله در پسې یو خوا پختون وې بلی بام وې پمانځه ولاړ وې یو خوا پختون وی بل امام وی په مانزه ولاړ وی نو لګول به مخا ما خسجده در پسې ستان خبر نیم شفیقا چې په څه حال وې ستان خبر نیم شفیقا چې په څه حال وې زخه په چغو چغو جاړم هر شپه در پسې زمونږ خفغان کو په دې ورځ نیمه کې ختم نشو ممکن دی یار چې